دا د پیسو ګټلو خبرې راشي یا د عاید درلودو خبر راشي او چیرته وظیفه اخیستو خبره راشي، ټول خلک اول په دې فکر کوي چې د دپاره زه باید کلونه خواري وکړم، زه باید پوهنتون ووایم، بېشکه پوهنتون باید ووایي، زه باید یو سکل کې زه ډېر وخت تېر کړم، زده کړې باندې بیا هغه باندې تجربه حاصله کړم، هغې نه بعد ماته ښه عاید راتللی شي. داسې هم نه ده، ډېر واړه شیان باندې هم تاسو کولی شئ ډېر ښه طریقې سره او ښه صحیح پاسیو انکم اوسي یا بیخي ټول 8 ساعته یا 9 ساعته وظیفه پکې اجرا کولی شئ. په دې ویډیو کې په مایکروسافټ آفس دا ډېر خلکو نوم اورېدلی ده. کمپیوټر درس چې څوک اول شروع کوي همدې مایکروسافټ آفس نه شروع کوي. درې خبرې به زه دې ویډیو کې شریکه کوم. اول چې دا کم شیان او کم سافټویر په کم ځایانو کې په درد خوري، کم کارونه پې کولی شي، څنګه او په کومو لارو دې نه ته عاید درلودلی شي او چیرې زده کړې. دغه 3 خبرې به اول راځو. اوله خبره ته خپله مایکروسافټ ډېر زیات سافټویر لري، خصوصا مایکروسافټ آفس پیکیج کې ډېر زیات سافټویر دی. هر شي دپاره جدا یو شی جوړ شوی دی، یو سافټویر جوړ کړی دی چې مشخص کار کوي. آوټلوک مثلا میلینګ دپاره د داسې نور هم سافټویر دي چې یو محدود کار ترلاسه کوي، مګر کټګورایز شوي دي چې یو څو دانې ټاپ کې تاته درکړي چې د که ته زده کړې د دفتري او د نورو زیاتو کارونو علاج همدغه څو سافټویر دي. اوله ده مایکروسافټ ورډ، ټول پوهیږئ. نو د دې هر یو سافټویر به دوه خبرې کوو. اول پرپس چې د دې مقصد شي دپاره جوړ شوی ده، او بل یوزیجز چې موږ کم لارو کې دا استفاده کولی شو. پرپس دا ده چې دا ډاکومنټیشن دپاره ده. ورډز د لیکلو خبرې چې کم یو دي چې هغه پاراګراف شکل کې اوسي، هر شکل کې اوسي، هغه مایکروسافټ ورډ ته ده. یوزیجز د دې شی ده، ته کولی شي دی کې سی وي خپل جوړه کړي، ریپورټس اوسي ریپورټس پکې جوړ کړي، ته بروشورز پکې جوړولی شي. یو کار دپاره نه ده چې ته صرف دغه پاراګراف لیکه، کتاب دپاره یا ناول دپاره نور څه نشي کولی. نه، ته پکې سی وي جوړولی شي، ته پکې دا 2-3 نور شیان چې ما ویلې دا کولی شي. او کم هم د ټیکسټ ریلیټډ چې خبرې اوسي دې کې ته کولی شي. ټیبلز، چارټ، ډېر استفاده ته کولی شي ورډ نه. بیا ورپسې راځي مایکروسافټ ایکسل. دا دې ترتیب باندې کوم چې کله هم تاسو کورسونه ته ځئ همداسې په ترتیب ورډ، ایکسل، داسې پاور پوینټ او اکسس تاته راوړي. خپله مایکروسافټ ایکسل داسې یو سپریډ شیټ ده چې هغه ډیټا انالیسس او د ډیټا مینجمنټ دپاره استفاده کیږي. عام اصطلاح باندې کوو د حساب کتاب او د حساب کتابو منیجمنټ دپاره ټول دغه ایکسل خلک استفاده کوي. د شکل هم که تاسو وګورئ، ګوره روز لري، کالمز لري، هر یو جدا بلاک لري. نو دغسې ښه کټګورایز شوی ده، ښه داسې ترتیب ورکول شوی ده. ته کولی شي خپله ډیټا دی کې ښه منظم شکل باندې ولیکې چې کوم انالیسس مربوط اوسي، کوم چې حساب کتاب مربوط اوسي. نو د دې یوزج شی ده کوم چې د فاینانس ریلیټډ، چې کوم دغه د محاسبه ریلیټډ کارونه دي ټول همدلته کیږي. کوم چې د ریاضیاتو مربوط خبرې، کالکولیشن مربوط دي، حساب کتاب خبرې وي، ټول په همدې کې کیږي. چارټس هم ته پکې اډ کولی شي، ته پکې ګرافس هم جوړولی شي. او ایکسل خپله فنکشنز لري چې ته یو دفعه دا فنکشنز تا یو دفعه دا فارمیټ جوړ کو، دا خپل فنکشنز ولګول، ته ضرورت نه لري چې بیا هلته کوم نرخ کې چې فرق راوړي، چینجز راوړي، دلته خپله راوړي، اتومات خپله کوي. بیا ورپسې مایکروسافټ پاور پوینټ. پاور پوینټ څه دپاره استفاده کیږي؟ پریزنټیشنز دپاره. ته یو چیرته دفتر کې یا یو چیرته کمپنۍ کې هر ځای کې چې اوسي، ته یو پریزنټیشن لري، خلکو ته ورښیې سټیج باندې یا ولاړې سکرین مخې ته. نو تا پاور پوینټ کې یو پریزنټیشن جوړ کړی، ته چې کومه خبرې کوې هغه پاور پوینټ کې پریزنټیشن ورښیي. زیات ځایانو کې به هم کتلی اوسي یا کیدای شي خپله دې کړي اوسي. پاور پوینټ څه دپاره شو؟ پریزنټیشنز دپاره. دا پرسنل پریزنټیشنز کیدلی شي، بزنس پریزنټیشن کیدلی شي، اکیډمیک پریزنټیشن کیدلی شي، هر څه چې اوسي. دې کې ښه ده ته عکس هم اپلوډولی شي، ویډیو هم اپلوډولی شي، انیمیشنز هم ورکولی شي. څه هم چې د پریزنټیشنز کې ته اضافه کول غواړې کولی شي. نو همدغسې مایکروسافټ آوټلوک ده چې ایمیلینګ دپاره استفاده کیږي، هغه هم دفتري سیسټم باندې. بیا ورپسې مایکروسافټ اکسس ده چې ډیټابیس دپاره استفاده کیږي، دغسې خپل یوزیج لري. نو دغه څو سافټویره دي چې دا ډېر ټاپ کې دي او زیات استفاده کیږي، او هر ځای کې ته کولی شي چې دا د زده اوسي، دفتري کار کولی شي. اوس راځو چې دا څنګه په دې لار ته پیسې وګټې. زیات لارې چې د پیسو ګټلو دي په دې 3 کې دي: مایکروسافټ ورډ، مایکروسافټ ایکسل او مایکروسافټ پاور پوینټ. دې کې ته زیاته طریقې دي چې ته پیسې ته نه ګټلی شي. اوله همیشه چې دا کومه طریقه چې زه وایم هغه فریلانسنګ ده. فریلانسنګ له لارې په مختلفو ویب سایټونو کې ته مختلف طریقو نه پې عاید درلودلی شي. مثلا اپورک کې، فایور کې، دغسې ډېر څونه پلیټفارمونه کې چې ته بلدیت لرې که نه لرې، سرچ پکې وکړه. بعض ویډیوګانې موږ ریکارډ کړي دي، کورسونه هم ریکارډ کړي دي، کولی شي هغې نه ته معلومات دې حاصل کړې، ته کولی شي پیسې وګټې. اوس راځو ورډ نه ته څنګه پیسې ګټلی شي په فریلانسنګ کې. ګوره ورډ کې ته اول ویلې چې دا ډاکومنټیشن دپاره استفاده کېږي، لیکلو دپاره.
ته سی وی خلکو ته جوړولی شي فریلانسنګ سروسز کې چې زه سی وی ډیزایننګ کوم په ورډ کې تا ته ورډ ډاکومنټ در کوم ته خپل نور چینجز ته کولی شي هر وخت چې اپډیټ کوو ورډ کې خلک داسې زیاتر وخت خپل ټول چې کوم لیکلی وسی ایسې وسی کوم چې د تیسس وسی هغه ټول ورډ فایل کې بل چاته په فریلانسنګ له طریقې نه پروجیکټ ورکوي چې دا ته پروف ریډ کا ما یو پروجیکټ خپل لیدلی و چې داسې تیسس ول هغې کې چې ول چې دغه ورډ کریکشن ته وکړه وګوره که چیرې کوم لغت غلط وسی نو هغه لغت ما ته صحیح کا او نور وګوره که چیرې منظم نه خلاص نو ما چې وکړل روان مغستو صرف چې مو کړل یو هیډر مو ورکو یو فوټر هیډر مقصد پیج سر کې چې کوم هغه وسی معلومات وسی او فوټر پیج لاندې مثلا پیج نمبر دا داسې ایمیل دا یو دفعه ورډ کې اسانه ده یو دفعه چې تا ولیکو هلته هیډر او فوټر سیکشن کې څونه پیجز چې دي ټوله ته ایډ کیږي او دوی مې چې وکړل چې هلته ته آټو کریکشن لري او وبخښئ هغه مسټیکس تا ته ښیي انډرلاین کوي ګرامیټیکل وسی بلو لاین یا ګرین لاین ورکوي او سپیلنګ مسټیک کې اوسي ریډ لاین ورکې داسې پنکچویشن مسټیک اوسي داسې یو بل کلر کې اوسي بلو او ګرین دی کې یو ده نو هغه ټول ما بس رایټ کلیک کریکټ ټول د ما نیم ساعت کار نه و او د هغه ټول پروجیکټ کمپلیټ شو ډېر ښایسته طریقې سره او اسانه طریقې سره دا پروجیکټ کمپلیټ شو اصل کې دا اکاونټ د ما نو د ما د یو دوستو ما ورته چل ورښودو چې دغسې کار وکړه نو ګوره ورډ کې ته دا کار کولی شي مایکروسافټ ایکسل کې ایز ا فریلانسر ته څه کولی شي ته کولی شي چې یو سپریډ شیټ نفر ته جوړ کړي هغه که انوایس وسی هغه که د هغه د ډیټا یا د هغه کمپنۍ یا د هر څه چې وسی چې هغه تا ته ډیټا درکوي دا ما ډیټا ده دا انالایز کا او دا داسې یو ښایسته برابر ډاکومنټ په شکل ماته جوړ کا چې پس زه خپله پکې چینجز کولی شم دا ټول ته کولی شي پکې ایکسل کې خلکو ډیټابیس جوړې کړي دی هغه ډیټابیس خلکو ته ضرورت وسی چې ما ته دغسې یو ډیټابیس په ایکسل کې پکار ده چې نور زه خپله ټول هر څه پکې اډ کوم نو دا ته په ایکسل کې کولی شي ایز فریلانس کار وکړي ته سرچ کا فریلانس کې سرچ کا د ایکسل سروسز سرچ کا چې ایکسل کې څه رقم ته سروسز خلک فریلانس کې ورکوي ډېر په ښه طریقې سره او ښه پوینټونه پکې لیدلی شي اوس همداسې مایکروسافټ پاور پوینټ کې هم فریلانسنګ کې چې ته خپل پروجیکټ جوړ کړې هلته ته دوه طریقې کولی شي یو خو خلکو ته پریزنټیشنز جوړولی شي چاته هم چې ضرورت اوسي هغه خپل مواد درکوي ته پریزنټیشن ورته جوړوي انیمیټ کوي برابرې ورکوي ورته دویم ورته ویبینارز سیټ کولی شي چې ویبینار کې هغوی ته کوم میټیریلز پکاري هغه میټیریلز ته ورته برابرولی شي او هغه خپل ویبینارز کې استفاده کولی شي دا د پاور پوینټ کې ته دا استفاده کولی شي دا صرف فریلانسنګ کې و دې نه بغیر موږ څه کولی شو دویمه لاره دا ده چې ته ټیمپلیټس خرڅولی شي اوس ټیمپلیټس شی شو ورډ کې پوه شولې چې څه شیان کولی شي ایکسل کې پوه شي څه کولی شي پاور پوینټ کې هم پوه شي څه کولی شي مثلا ورډ کې سی وي جوړوي ایکسل کې مثلا ته داسې انوایس جوړوي یا داسې یو ډیټابیس جوړوي چې هغه خلک صرف د ډیټا خپله پکې واچوي او نور هر څه فارمولې هر څه تا جوړې کړي دي نور کلکولیشن خپله کوي پریزنټیشنز مثلا پاور پوینټ کې جوړوي دغه ته خرڅوي هر یو کې دی مثلا 50 ډیزاین او 50 شکله باندې کړي دي مختلف 50 رقم سیویان دي جوړ کړي 50 رقم ته پریزنټیشنز دي جوړ کړي دي پاور پوینټ کې همداسې ایکسل کې چې څه رقم ته استفاده کیږي ته ډېر زیات سروسز دي جوړ کړي دي او ټیمپلیټ شکل باندې خرڅوي دا ټیمپلیټ شیټ ته خرڅولی شي آنلاین داسې ډېر د سیلنګ ویب سایټونه دي مثلا ایټسي کې خرڅولی شي کریټیو مارکیټ کې خرڅولی شي گمروډ کې خرڅولی شي داسې ډېر پلیټفارمونه دي چې ته صرف یو دفعه جوړوي نور اپلوډوي نور هغه خرڅېدو کې رواني بس ته خپل بانک اکاونټ ورسره کنیکټ کوي تا ته بیرته پیسې راځي درېیمه لاره چې ده چې ته کولی شي دا تدریس کې اوس کورسونه ته چې ته لاړ شي وګورې څونه خلک دي څونه استادان دي مایکروسافټ آفس تدریس ورکوي ته کولی شي دغسې مایکروسافټ آفس تدریس کې په 3 لارو باندې یو کولی شي ته لاړ شي یو کورس کې تدریس وکړي د مایکروسافټ آفس هر کورس چې وکړي اپلای ورکړه ته یو اول خو باید صحیح زده کړی اوسي دا نه ده چې بس سره کوي د زده کړې پسې بعد کې راځو چې څه رقم ته چیرې زده کړې دویم ته کولی شي آنلاین تدریس وکړي تا فیسبوک پیج ځان ته جوړ کړی دی یوټیوب چینل دی جوړ کړی ده انسټاګرام لري یا ټیک ټاک لري د هغه له لارې خلکو ته بعضې ټریکس ورښیي د دې له لارې ځان ته سټوډنټس را پیدا کړي یا داسې آنلاین ویب سایټونه دي چې هغه کې ته کولی شي دا د لایف سیشنز لپاره وایم که نه نورې لارې هم شته دي راځو یو پسې ته کولی شي سټوډنټس را پیدا کړي او هغه نفیس واخلئ میاشتنی یو مشخص وخت هره ورځ یا هفته کې 3-4 ورځې آنلاین کېږي درس ورکوي درېیمې ته کولی شي چې وکړي آنلاین کلاسز ریکارډ کړي اپلوډ یې کړي او هغه ځای نه
پیسې وګټي. هغه په دوه لارې دي. بیا یو یوټیوب ده چې ته یوټیوب لاره نه څونه خلک چې ګوري د ویو په حساب یا د اډز په حساب ته پیسې راځي چې ته یوټیوب کې اپلوډوي. او یو داسې پلیټفارمونه دي لکه یولرنا یا نور داسې پلیټفارمونه چې شول هغه کې ته ریکارډ کوي اپلوډ کوي او اپلوډینګ نه بعد څونه خلک چې هلته ثبت نام کوي د هغه ځینې تا ته فیصدي پیسې راځي. دا آنلاین چې دی بیا هغه عمري دپاره دي چې څونه وخت دپاره وي. نو دغه لار نه ته کولی شې د ټیچینګ د تدریس لارې ته همدې سافټویر نه پیسې وګټئ. او البته دا صرف دې دپاره نه ده، هر سافټویر یا هر سکل چې تاسو ته ده دغه د ټیچینګ او د تدریس آنلاین اوسي که آفلاین اوسي دا لاره شته ده ټولو ته. نو اوس چیرې زده کې یوټیوب کې اول ریکمنډیشن یوټیوب د ټول لپاره، خو یوټیوب کې دا ده چې ته په هر یو پسې ګرځې یا به استاد پسې ګرځې یا بعض ځایانو کې کوم شی مسنګ وسي کوم ټاپکس مسنګ وسي هغه پسې به سرچ کوې. نو آنلاین کورسز یولرنا کې مکمل دا د دې هر یو جدا جدا کورس ریکارډ شوی ده. ته کولی شې د یولرنا نه دا زده کړې. که کورس ته ځې مثلا د هر یو فیس به وي 200 یا 800 روپۍ د میاشتې، مګر یولرنا کې تقریبا میاشتې $8 فیس ده. ته کولی شې یو میاشت کې ټول زده کړې، یو میاشت کې زده کړه، 2 میاشتې زده کړې، 2 میاشتې کې زده کړه. صرف دا نه ده، ټول نور څونه سافټویر یا څونه درسونه چې اپلوډ شوي دي ټولو ته لاسرسی لري. نو امید لرم چې څه هم پکې زده کړي اوسي دغه یو مختصر معلومات چې څه رقم ته زده کړي، کوم کوم شیان ته په درس کړي او څه رقم ته لار نه عاید ترلاسه کړي. دا مایکروسافټ افیس ګوره ډېر وړکی شی خلکو ته ښکاري، مګر ډېر خلک د دې لارې نه صرف همدا افیس زده ده، نور هېڅ شی نه دي زده. ښه ښایسته خپل ژوند په چلئ.